ستړي مشه زه رحمان بندرم دا پروګرام بی کاست دی. د پاکستان د پوځ لوړ رتبه چارواکو په تیرو 20 ورځو کې 2 ځله د ډېرې ژورې فکرمندۍ څرګندونې کړې دي او په دې څرګندونو کې هغو په هیواد کې د اړیګړي بغاوت، پوځي تقسیم او ملي تقسیم د سازشونو اظهار کړی دی او د دې د مخه نیولو لپاره یې ویلي دي چې دوی تیار دي. دا غیر معمولی خبرې د پاکستان پوځ آخر ولې کوي؟ څه په پاکستان کې راپیښ دي چې د پاکستان د کور کمانډر په غونډه کې کور کمانډرانو په غونډه کې 2 ورځې مخکې دا خبره وشوه او د پاکستان د دفاعي ځواکونو مشر فیلډ مارشل عاصم منیر د دې غونډې مشري کوله او د دې فکرمندیو یا ژورو اندېښنو باندې خپل قوم ته وضاحت ورکوو. تاسو ته به یاد وي د نن نه نږدې 20 ورځې مخکې د پاکستان د پوځ د مطبوعاتو څانګې ISPR په یو پریس کانفرنس کې هم دغه شان خبره کړې وه چې کسی کا باپ بھی فوج میں تقسیم یا رخنا نہیں ڈال سکتا. یعنی د چاپلار هم د پاکستان په پوځ کې د تقسیم کوشش چې څوک کوي دا نشي کامیابېدی او د هغې نه 20 ورځې وروستو بیا په اسلام آباد پنډۍ کې د کور کمانډرانو په غونډه کې یو وار بیا دغه شان خبره وشوه. نو دا خبرې هغه وخت کېږي څه وخت چې دا قسمه کوم جنجال یا ستونزه موجود وي. یعنی تاسو ته به یاد وي چې پاکستانیان اکثره دا وایي چې ملک نازک حالت سے گزر رہا ہے. دا خبرې به تاسو د ضیاءالحق په وخت کې اورېدې ډېرې زیاتې بیا وروستو په مزه مزه سوا کېدې او تر مشرف او تر راحل شریف او تر باجوا او دی راورسېدې. خو اوس د ملک نازک حالت سے گزر رہا ہے په ځای باندې ډېر ښکاره پاکستان پوځ دا خبره کوي چې په پاکستان کې دننه د پوځ خلاف کرکه راپارول کېږي، په پوځ کې تقسیم جوړولو کوشش کېږي او ملت چې دی د هغې د تقسیم یوه ناوړه کوشش روان دی. یعنی ډېر ښکاره دا خبره کوي. نو دې کې 3 نکتې دي. په 3 نکتو باندې زه بحث کوم چې د پاکستان د پوځ دا فکرمندۍ ولې دي. تاسو ګورئ په سکرین باندې چې د پاکستان د پوځ د خوا چې کوم بیان ورکړی شوی دی هغه دا دی چې هیڅ قسمه کوشش به دا قسمه کوشش به نه کامیابیږي او نه به کامیابۍ ته پرېښودل کېږي چې هغه په پاکستان کې دننه د زه به دا ټکي تاسو ته ووایم no malicious efforts whether political or otherwise aimed at undermining the country's national unity, security and stability would be tolerated. اوس د دې خبرې مقصد دا دی چې هیڅ قسمه malicious effort یا سازشي کوششونه چې دي آیا که هغه سیاسي وي یا نور وي د کوم مقصد چې د هیواد نیشنل یونیټي یعنی ملي اتحاد، امنیت او سټیبلیټي یا ثبات چې دی هغه بربادول غواړي نو دا به نه زغمل کېږي. او یو بل ټکی چې د پاکستان د پوځ د کور کمانډرانو په غونډه کې وویل شو هغه دا و The forum categorically rejected the nexus between terrorism, crime and vested political interest. یعنی دا فورم چې کوم دی فورم معنا دا د کور کمانډرانو غونډه چې دا ردوي څه ردوي هغه کوششونه چې د ترهګرو د مجرمانو یا ترهګرۍ او د جرمونو او د سیاسي مقاصدو لپاره کېږي. یعنی هغه اتحادونه نو هغه دی ریجکټ کوي یا ردوي. د دې نه مخکې د پاکستان د پوځ د مطبوعاتو څانګه چې دا ISPR د هغې مشر جناب شریف چودھری صاحب چې دی په دسمبر 15 باندې یو خبري غونډه کړې وه او په دې خبري غونډه کې شریف صاحب چې دی د ډېرو خبرو ترڅنګ د پاکستان طاقتور مشهور پخواني وزیر اعظم د کرکټ لوبغاړي اتل او د ورلډ کپ 92 ګټونکي د شوکت خان هم اسپتال جوړونکي او دغه شان دا وخت د هغو په پښتونخوا کې حکومت د عمران
خان په هکله ډېرې سختې کلمې کارولې وې او هغه ته یې ذهني ناروغه ویلي وو. د هغو پلویان چې دي کوم چې په پوځ نیوکه کوي هغو ته یې ویلي وو چې سپي خو غاپي او دا ذهني ناروغه دی وغیره وغیره وغیره. او په هغه وخت کې هغه دا خبره کړې وه چې د پوځ ترمنځه د تقسیم کوشش د چا پلار هم نشي کامیابولی او دا نشي کېدی. So we have all the right to communicate with the people of Pakistan very clearly that this is what it is. This is anti-state. This is because आपके पास एक ही फौज है मेरे भाई. अगर आप अपनी फौज के ऊपर तवातर से हर रोज बच्चों पर और आप ये कहेंगे जो फौज से मिलेगा वो गद्दार है, जो फौज के साथ इंटरेक्ट करेगा वो गद्दार है, तो आप कहना क्या चाह रहे हैं, आप करना क्या चाह रहे हैं. اوس د پاکستان د پوځ د مشرانو د غونډې وروستو ISPR بیا دا خبره کړې ده. نو 2 ځله په 20 ورځو کې د دې خبرې مقصد دا دی چې په هیواد کې دننه ډېر ژور سیاسي تقسیم موجود دی د کم په هکله چې د پاکستان پوځ فکرمند دی. په پوځ کې دننه ځینې کړۍ چې دي هغه د پوځ د اوسنۍ تګلارې نه ناخوښه دي 2 نقطو باندې. یوه د افغانستان په نقطه باندې هلته کې چې دوی حملې کوي او د افغانستان کې اوسني واکمنو طالبانو سره جنجالي تعلقات ته ورسوله او هلته هند راغی. یو خبره دا ده. دویمه خبره دا ده چې په پاکستان کې چې د پوځ اوسنۍ کم تګلاره ده په سیاسي هلو ځلو کې لاسوهنه چې ده کوم باندې چې تور پورې کېږي. یعنی که تاسو وګورئ د تحریک کې تحفظ آئینی پاکستان چې کوم ډلې دي په کوم کې چې محمود خان اچکزی صاحب مشري کوي، عمران خان صاحب ګوند او نور هم دي، هغه د مولانا فضل الرحمن صاحب ګوند او نور مخالف ډلې چې د حکومت کم دي هغه ډېر ښکاره دا تور پورې کوي چې پوځ په سیاست کې لاسوهنه کوي، دا د بنده کړي. او دغه شانتي عمران خان چې دی په هغه باندې مقدمې چې جوړې شوي دي په دې باندې هم فکرمندي ده. نو یو ډله چې دا هغه په کورني سیاست کې د ځینې ډلو سیاسي ګوندونو حمایت او د ځینې مخالفت او د افغانستان په موضوع باندې ځینې هغه خلک چې په دې موضوع باندې خبر دي هغه داسې وایي چې ما پرون ډېر کوشش وکړ چې ځان پوه کړم، د پخواني جرنیلانو سره مې خبرې وکړې، د سفارتکارانو سره مې خبرې وکړې، نو هغه وایي چې ډېره ژوره فکرمندي موجود ده او په 20 ورځو کې 2 ځله دا قسم بیان ورکول چې دی دا غیر معمولي خبره ده او دا یو پیغام ورکول غواړي هغه خلکو ته چې دا کوشش کوي د هغو د مخه نیولو لپاره قوم ته دا تاثر ورکوي چې پوځ د دې خبرې نه خبر دی او کوم د تقسیم کوشش چې کیږي د دې مخه به نیول کیږي او دننه په پوځ کې شاید ځینې کړۍ یا لړۍ داسې دي چې هغو ته هم دا پیغام ورکول کیږي چې یاد لرئ کچری د ISI کم چې د پاکستان د جاسوسي استخباراتي اداره و طاقتور او د هغې طاقتور مشر جنرال فیض حمید چې دی هغه کوټ مارشل کیدی شي او د 15 کالو قید با مشقت سزا ورته ورکول کیدی شي، نو که بل څوک هم دا قسمه کوشش کوي نو هغه د یاد لري. یعنی د دې دواړو خبرو مقصد دا دی. خو دا کار کوي څوک؟ نو یو خو سیاسي ګوندونه چې دي هغو په پاکستان کې ډېر ښکاره په جنوري په میاشت په آخره کې د سیاسي مزاحمتي تحریک اعلان کړی دی او د سیاسي مزاحمتي تحریک ته چې کوم ځواب دی څېړونکي دا وایي چې د پوځ لخوا دا دی چې تاسو دا مزاحمتي تحریک د پاکستان د پوځ کې د تقسیم یا د پاکستان ملي اتحاد د ماتولو د کوشش مترادف دی. نو دا یو وارننګ یا خبرداری دی دغه ډلو ته چې تاسو دا کار مه کوئ د سره پاکستان ماتیږي. یو خبره او هغه خلک چې د افغانستان په موضوع باندې د پاکستان په پوځ نیوکه کوي، یعنی نیوکه دا ده چې هلته د حملې نه کیږي، هلته د خبرو اترو د لارې دا مسله حل شي او د افغانستان د چارواکو د طالبانو د مشرانو لخوا هم دغه شان پیغامونه ور روان دي. نو یو کړی دا ده چې په دې باندې د پاکستان په واسطه بیا د سره کتنه کول پکار دي. نو دا دواړه خبرې د عاصم منیر فیلډ مارشل عاصم منیر لپاره د ژورې فکرمندۍ سبب دی په داسې حالاتو کې چې پاکستان د ګاونډیو سره د جنجالونو سره مخ دی. نو دا فکرمندۍ بې ځایه نه دي او دا ژورې دي. خو سوال دا دی چې آیا جنرال فیلډ مارشل عاصم منیر به کامیاب شي په دې کې؟ نو د دې امکان شته دی هم او د دې امکان هم دی چې د ناکامه شي. یعنی جرنیلان چې دي طاقتوره جرنیلان په وروستیو کې د پاکستان په اوسني اثر کې داسې یو طاقتوره جرنیل چې و هغه و پرویز مشرف
آخر شی بیا د ولسی سیاسي تحریکونو په وړاندې ناکامه شو، واک پرېښودو ته مجبور شو، انتخابات وشو او د انتهایی ناروغۍ په حال کې او د انتهایی بیاري او فکرمندۍ په حال کې د پاکستان نه وتښتېد او په دوبۍ کې د انتهایی سختې ناروغۍ په حال کې مړ شو او پاکستان ته چې بیرته راوړل شو نو ډیره په پټ ځای کې په مخصوصه خلکو جنازه کې شرکت وکړو، هغه خاورو ته وسپارل شو. ډیر طاقتوره پوځي جرنیل و. نو اوسنی عاصم منیر چې کوم دی هغه خو د ځان د دفاع لپاره یعنی دغه خلاف به کومه مقدمه نه کیږي، کوم قضیه به نه کیږي، استثناء چې ورته وي هغه د قانون د لارې واغسته تا حیات یعنی تر عمره پورې. خو په پاکستان کې قوانین بدلیدل چې دي دا کومه مشکله خبره نه ده. نو دا کامیابېدی هم شي، یعنی په پوځي بغاوت مخه نیول کېدی هم شي، د سیاسي مزاحمتي تحریکونو مخه نیول کېدی هم شي، دا خلک چې دی نیول کېدی شي، جیلونو ته وراچول کېدی شي، لکه عمران خان مثال په توګه دا وخت په قید کې دی او په جیل کې دی او دا ملګري او دا سهم کېدی شي چې دا دغه چې کوم ګیر چاپېره ملګري دي هغه په د باندې فشار سوا کې چې ولسی بغاوت سوا کېږي، ولس بیا وجل کېږي، مظاهرو کې نیول کېږي، نو د ولس غصه سوا کېږي، نو ناکامه کېدی هم شي. او دا دواړه دغه چې کوم دی سناریو چې دی د دې نه انکار نشي کېدی، ځکه د پاکستان د فوج دا وخت فکرمندي چې دا هغه په نړیوال ډګر باندې هم لیدل کېږي. یعنی تاسو که وګورئ اوس په دې ټولو خبرو کې یو غټه خبره چې را روانه ده په پاکستان کې هغه ده د امریکې لخوا د پاکستان نه دا غوښتنه چې تاسو به خپل پوځونه چې دي هغه غزې ته لیږئ، فلسطین ته به لیږئ او په غزې او فلسطین کې به د دې پوځ لپاره چې پاکستان څنګه ما په یو پروګرام کړی و او مارکو روبي ویلي وو چې پاکستان خو دې ته تیاري ښودلې ده، خو د هغوی یوازینۍ فکرمندي چې دا وخت پاتې ده هغه دا ده چې د دې پوځ خرچه به څوک ورکوي، پیسې به څوک ورکوي. نو په دې باندې لا خبرې روانې دي. بیا چې ما د دې نه وروسته معلومات وکړل نو بیا معلومات دا وشو چې امریکا او اسرائیل په دې کې غټ ډونرز دي یا پیسې ورکوونکي دي. یعنی د پاکستان پوځ چې غزې ته ځي نو د هغې پیسې به اسرائیل او امریکا ورکوي. اوس اسرائیل او امریکا چې پیسې ورکوي لازمه ده د پاکستان پوځ به د هغو د مفاداتو دفاع کوي، هلته د حماس خلاف به ګامونه پورته کوي، د امنیت ټینګښت. نو دا یو غټ شعر روان دی په پاکستان کې په راتلونکي میاشت کې ډېرو 2-3 اونیو کې، او ډېره غټه فکرمندي لیدل کېږي چې په کور دننه د افغانستان سره د پاکستان د پوځ تګلاره سیاسي تقسیم چې دی هغه ډېر ژور شوی دی او د پاسه د دې چې کله د فلسطین ته د پوځونو ورولېږي او د دې پوځونو پیسې چې دي پرېکړه که وشي چې دا به اسرائیل او امریکا ورکوي او دا به د حماس خلاف استعمالېږي، نو په پاکستاني ولس کې مذهبي دغه دا دی د فلسطین په هکله چې هغه د هغو سره ملګرتیا ښیي د حماس سره، د اسرائیل مخالفت کوي، نو د پوځ خلاف به یو ډېره ژوره کرکه راپورته کېږي. او چې دا راپورته شي نو بیا لازمه ده چې امریکا خو د عاصم منیر ملګرې ده او د اوسني حکومت ملګرې ده، خو امریکا په داسې مشکلو وخت کې کله هم د پاکستان په ښکاره بیا د ممکن نه وي د ولسي بغاوت خلاف چې دوی به د جمهوري تصوراتو په ضد باندې د پوځي ډیکټیټر یا مارشال چې دی دغه سره ودرېږي. نو ځکه زما خیال دا دی چې د پاکستان په پوځ کې په فیلډ مارشل عاصم منیر په سوچ کې ډېره ژوره فکرمندي ده او دا فکرمندي چې ده د دې اظهار په تېرو 20 ورځو کې هغو 2 ځله وکړ. په 23 دسمبر باندې د کور کمانډرانو په غونډه کې او په 5 دسمبر باندې کله چې د پاکستان د ویاندې ادارې د پوځ د ویاندې ادارې ISPR شریف چودھری پریس کانفرنس کړی نو په هغې کې هم دا ویلي وو. نو زه دا فکر کوم چې د دې ژورې فکرمندۍ شاته څه ضرور روان دي. سیاسي توګه باندې خو بغاوت یا مزاحمت چې د هغې اعلان شوی دی. په اوس کې موږ ډېر معلومات نه لرو دننه، خو تاثر دا دی چې ځینې جرنیلان چې دي هغه د عاصم منیر په دې 2 تګلارو باندې د افغانستان په تګلاره او د پاکستان کې دننه په سیاسي چې کوم کړنې دي په دې باندې ناخوښه لیدل کېږي او هغې ته په ظاهره خو په مطبوعاتو کې دا خبرونه نه راځي، خو څه دننه خامخا روان دي. که دا پروګرام تاسو بیکاز سبسکرایب کړی نه وي سبسکرایب یې کړئ، خپلو ملګرو سره شیر کړئ او تاسو چېرته چې ورځ دلته مو ښه ورځ، چېرته چې شپه دلته مو ښه شپه په مخه مو ښه.